قبایلي مشران به کینی چې به څه فیصله کوي هغه رنګ به مونږ کوو. دھرنے مت دو، ورنہ اگر جمعیت علماء اسلام نے اسلام آباد میں دھرنے کا اعلان کر دیا تو اسلام آباد کا دامن وہ اس کے پاس گنجائش نہیں ہوگی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو د پروګرام پوښتنې سره زیم کاشف الدین سید او تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایم. ګرانو کتونکو 13 هفته هم مونږه په دغه ایشو باندې پروګرام کړی و. مونږ خبرې اترې کړې وې د قبایلي سیمې د نمایندګانو سره، د قبایلي معاملاتو د ماهرینو سره، او نن یو ځل بیا چې د قبایلي سیمې سره تعلق لرونکي ارکان پارلیمنت مختلف سیاسي ګوندونه هغې اسلام آباد طرف ته مارچ کړی دی او دا وخت په डी चौक اسلام آباد کې دھرنا ورکړې ده. نن د دغه دھرنې صورتحال څه دی، اپډیټ څه دي، ملاقاتونه هم شوي دي، وزیر اعظم سره هم ملاقات شوی دی، مختلف واکمنو سره، حکومتي واکمنو سره هم ملاقاتونه شوي دي او د مختلفو سیاسي جماعتونو دغه دھرنا دا وخت هم په डी चौक اسلام آباد کې روانه ده. د دغه دھرنې اثرات څه دي په دې باندې به هم موږ خبرې اترې کوو. نوموړی سیاسي او د قبایلي سیمو تجزیه کار صفی الله محسود صاحب هغوی موږ سره پروګرام کې ناست دي. څوک چې د دنیا نیوز په پېښور کې بیورو چیف هم دی او په خپله هم د قبایلي سیمې سره تعلق ساتي. صفی الله صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایم. د صفی الله صاحب نه علاوه زموږ سره به په پروګرام کې د ټلیفون د لارې چونکې ټول څومره چې عمایدین دي، مشران دي، هغه دا وخت په اسلام آباد کې دي. شاجي ګل افریدي صاحب، دغه شان میا افتخار حسین صاحب د عوامي نیشنل پارټۍ مرکزي سیکرټري جنرال، دغه شان غالب خان وزیر څوک چې دا وخت د وزیر مملکت هم دی، د سیفران، دغه شان شهابالدین خان. زموږ به کوشش وي چې دغه مشران قبایلي نمایندګان هغوی د ټلیفون د لارې موږ ځان سره په پروګرام کې شریک کړو. د دې نه علاوه فیصل شهزاد چې زموږ همکار دی هغه هلته موجود دی، د هغې نه به هم تفصیلات اخلو. ګرانو کتونکو دا وخت هم دغه دھرنه روانه ده او مختلف سیاسي مشران هغوی هلته تقریر کوي او دا وخت پخوانی وزیر اعلی او د عوامي نیشنل پارټۍ صوبایي مشر امیر حیدر خان هوتي دغې دھرنې ته خطاب کوي. راځئ چې لږ سات دغه خطاب واورو. فاٹا میں امن اور استحکام ہوگا تو پورے پاکستان میں امن اور استحکام ہوگا، اور جب تک فاٹا میں امن اور استحکام نہیں ہوگا نہ پنجاب میں استحکام آئے گا، نہ سندھ میں آئے گا، نہ پورے پاکستان میں آئے گا. کیا قصور ہے ان لوگوں کا؟ یہ کیا مطالبہ لے کر آئے آج؟ ان کا قصور کیا ہے؟ ان کا مطالبہ یہ ہے کہ جو قانون باقی پاکستان کے لیے ہے وہ ہمارے لیے بھی ہونا چاہیے. ان کا مطالبہ یہ ہے کہ جو صحت کی سہولتیں باقی ملک میں ہیں وہ ہمارے لیے بھی ہونی چاہیے. ان کا مطالبہ یہ ہے کہ جو ترقی باقی ملک میں ہو رہی ہے وہ ترقی قبائلی علاقوں میں بھی ہونی چاہیے. اور سب سے بڑھ کر ان کا مطالبہ یہ ہے کہ ہم پختون، ایک ہماری زبان، ایک ایمان، ایک اسلام، ایک ہماری دھرتی، ایک ہماری تاریخ، یہ بیچ میں جو لکیریں کھینچی گئی ہے ہماری، ان لکیروں کو مزید اب تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. جی ګرانو کتونکو د امیر حیدر خان هوتي د تقریر دغه یوه ټوکړه تاسو اورېده چې دا وخت هم هغه دغه غونډې ته کوم چې په اسلام آباد डी चौक کې راغونډه شوې ده او مختلفو علاقو قبایلي مشران هم دي. د نن سهار نه چې دغه خلک رسېدلي دي د مختلفو سیاسي ګوندونو، د جماعت اسلامي مشر، دغه شان د عوامي نیشنل پارټۍ مشر میا افتخار حسین او نور قبایلي مشرانو یا د دې سیمې سره تعلق لرونکو څوک چې د قبایلي ولس سره د یکجهتۍ اظهار کوي هغوی هلته دغې دھرنې ته تقریر کړی دی. زموږ همکار فیصل شهزاد موږ سره د ټلیفون د لارې په پروګرام کې شریک دی. ګورو چې نن د سهار نه دغلته کې څه صورتحال و، دا وخت دغه غونډه د هغې صورتحال څه دی او د دغې خلکو را روان لایحې عمل څه دی. السلام علیکم فیصل. فیصل تا ته زما آواز راځي؟
زما په خیال فیصل سره زمونږ رابطه کټ شوې ده او کوشش کوو چې دوباره د هغه سره زمونږ رابطه وشي چې د هغه نه مونږ اپډیټس واخلو. خو صفي الله صاحب مونږ سره ناست. صفي الله صاحب تاسو د وړاندې د دا ټول صورتحال چې د څه مودې راسي قبایلي ولس ډېر تیزۍ سره مطالبه خو ډېره پخوانۍ ده او په هغې کې د ټول نه غټه مطالبه دا ده چې یاره د FCR خاتمه دې وشي. څه ګڼې نن چې یو نوې رخ یا یو نوې انداز باندې قبایلي هغه خلک چې هغوی په دغه صوبه کې شاملېدل غواړي په خیبر پښتونخوا کې هغوی درنه ورکړې ده. څه ګڼې تاسو چې د دې اثرات څه کیدی شي؟ ګوره کاشف ټایمینګ هم یې دغه دھرنې به دا ووایي چې کمپیریټیولی مخکې هم ګڼه تاسې احتجاج او مختلف شوي دي په اسلام آباد کې. خو دغه ځل دا چې یو طرف ته په اسمبلی کې هم سیشن هم نیشنل اسمبلی کې هم شروع دي او دھرنا هم شروع کړې ده. ټایمینګ کا د هغې حوالې سره کا جسټ او د څو روزونو د پارلیمنټ مخې ته هم احتجاج یو دھرنا شروع دی هغه. خو خبره دا ده چې آیا دغه ولې دومره ګرانه جوړه کړې ده د قبایل چې کوم خلک دي د هغه ډیمانډ ده چې کوم هغه شیونه دي هغه عوامل دي چې کوم په لاره کښې هرډل جوړېږي که هغه وي نو خلکو ته مخامخ راوړاندې کوي ما خلکو ته یې کیدی چې هغه په پوه خو شي. ګڼې په یوه ورځ چې په اسمبلي نه هم ها بیا په سینټ نه هم ها د الیکشن کمیشن ته هم ها او د وزیر اعظم د نااهل وزیر اعظم په باره کښې په یوه ورځ چې ګڼه د انتخابي اصلاحاتو چې کوم بل دی نو د دغه الریډي په دغه خو ریفارمز باندې خبرې شوي دي ډیلیبریشنز هم شوي دي د خلکو رایه هم اخیستې شوې ده میجورټي ګڼه په دغه حق کښې الریډي د فیصله ورکړې ده. هغه ریفارمز هم چې کومه ده ریفارمز کمیټي ته هم راغلي دي هغه هم په خپله ورکړی دی کابینټ هم ورکړی دی. نو هغه خلکو اوس دغه چې ولې ګڼه دغه شی ورځ په ورځ تاسو ډیلې کوئ هغه کوئ. جی بالکل دا یو ډېره اهم نکته ده صفي الله صاحب چې یاره وجه څه ده چې حکومت دا ایشو په خپله راوچته کړه او بیا اوس تیار نه ده. په دې باندې وړاندې هم تاسو سره خبرې کوو. فیصل شهزاد سره زموږ رابطه بحال شوې ده. السلام علیکم فیصل. فیصل دا راته ووایه چې دغه دھرنا چې کوم د سهار نه شروع ده صورتحال څه دی کوم مشران راغلي دي او د دې را روان لایحه عمل څه دی؟ ګوره چې دا وخت موږ وګورو دا دھرنا چې کوم ډي چوک ته هغې جاري ده. دا وخت د پارټۍ چې کوم امیر حیدر حوثي دی د هغه وینا جاري ده او هغه هم دا وایي چې که د هغې نظرونه مختلف یار دي خو د فاټا په معامله د هغې نظر یو دی نو پکار ده چې دا په خیبر پښتونخوا کې ضم کړي شي. تر دې دمه که موږ وګورو صرف د عوامي نیشنل پارټۍ رالخه بلور صاحب راغلی دی. دې نه علاوه امیر افتخار صاحب هم دلته و د لږې شي په وړاندې هغې چې کوم نهید هم خبرې کړي دي. دې نه علاوه د جماعت اسلامي مشر سراج الحق کوم غټ مشران وګورو هغه دلته کې راغلی دی. د دې نه علاوه تر دې دمه موږ ته بل داسې غټ مهم د غټ کچ چې کوم لیډر دی هغه په نظر نه راځي او دا وخت دا دھرنا جاري ده. په دې کې طالب علمان د فاټا سره تعلق لرونکي خلک او د سیاسي پارټو چې کوم غړي دي هغه هم شامل دي او دا وخت دوی وایي چې دوی به تر هغې دمه پورې دلته کې دا خپله دھرنا یا احتجاج جاري ساتي تر کومه چې د دې مطالبه نه وي منل شوې. جی فیصل تاسو خبر وکړه چې یاره میا افتخار حسین سراج الحق حاجي غلام محمد بلور دا خلک راغلي دي خو بل څوک قومي وطن پارټي هم د دغه مومنټ حمایت کوي د هغې څوک مشر راغلی دی او که نه تحریک انصاف د هغې د طرف نه څوک راغلي دي او که نه دغه شان مسلم لیگ نون او پاکستان پیپلز پارټي هم دا وایي چې هغوی هم د دغې مومنټ په حق کې دي. نو آیا د هغې څوک مشران راغلي دي؟ ګوره چې که موږ د غټ کچ خبرو کوو په غټ کچ لیول باندې دلته جماعت اسلامي نه علاوه بل څوک نه دي راغلي او د عوامي نیشنل پارټۍ نه علاوه د قومي وطن پارټۍ تاسو خبره وکړه خو څنګه چې آفتاب شیرپور دی هغه په خپله په ذاتي توګه دا وخت تر دې دمه پورې دلته نه دي راغلي. د پیپلز پارټۍ تاسو خبره کوئ غټ کچ لیډرشپ نشته. اخوندزاده چټان کوم چې د هغې د فاټا یو مهم غړی دی هغه راغلی دی هغه خطاب کړی د هغې خلک دلته کې شتون لري. پر دې علاوه نه موږ ته د مسلمون اعلی کچ خلک کاري نه راته چې کوم دی د نورو ښکاري ځکه چې امکان خو دا و چې دغه غټ لیډران چې دي هغه به هم دلته راځي. عمران خان په اړه یا د خیبر پښتونخوا چې کوم اعلی وزیر دی هغه هم یقین دهاني ورکوي چې هغه به راځي. نو تر دې دمه دغه خلک موږ ته په سټیج چې کوم دی هغه په نظر نه راځي. او د دې نه علاوه داسې خبرونه شته دی چې کوم شاجي ګل افریدی او د دې نه علاوه هغه سره چې کوم خمخیال خلک دي هغې دا وخت حکومت سره په مذاکراتو کې دي او د دغې مذاکراتو کې مهم کردار چې کوم دی هغه امیر مقام چې کوم د مسلم لیگ نون یو غړی دی هغه ادا کوي. نو دا وخت مذاکرات جاري دي خو تر دې دمه څه نتیجه یا داسې څیزونه مخې ته نه دي راغلي. څه ګڼې تاسو ته اطلاعات څه دي چې دا مذاکرات یو خو دا راته ووایه چې څه وخت نه جاري دي او بل دا چې څه اطلاعات د دننې نه راځي چې یاره خبرې اترې په کم ایشوز باندې روان دي په کم نکاتو باندې روانې دي؟ ګوره چې کوم
موږ وګورو د دې مذاکراتو په موږ دوه دورونه والو ځکه چې اولنې کوم دور شوی کې شهاب الدین او د سره کوم چې سفران وزیر او نظیر د پارلمان د فاټا سره تعلق لري هغه خلکو هغه وزیر اعظم سره ملاقات کوي دا هیڅ مخې ته نتیجه نه ورغله خو دوی باندې خبرې شوې چې فاټا اصلاحات او معاملې باندې خبرې کیږي او دا شان خبر پښتونخوا کې راځم بیا دا غي نه پس لږه شی په وړاندې راځي اطلاعات دو چې کوم شاجګول افریدي د نه هغه سره سنټر سالي توري داخله کوم د امیر مقام سره او دا غي په ذریعہ باندې بیا وزیر اعظم سره دا غي د ملاقات خبرونه مخسراوي تر دې دمه دا غي نه نتیجه یا دا مخې ته نه راغلي خو امکان دا څرګندېږي حکومت وای زراعي دا وای چره په دې باندې سوشنه حکومت په کوشش دا کوي چې په دې اړه باندې یو مهم اعلان وکړي یا ردی چې کوم دا معاملې راځي دا کوم اړه تزي په دې اړه باندې نو مذاکرات او په اړه اطلاع شته او جاري هم دي او دا وخت فیصل یو مختصر جواب تاسو نه غواړم چې د دې خلکو موډ څه دی دوی څه ډیډ لاین ورکړی دی یا دوی څه وایي چې مذاکرات کامیاب نشو دوی به تر څه وخته پورې دغه ځای کې ناسته کوي دلته خبرو کې زیاتره طالب علمان دي او د فاټا سره تعلق لرونکي خلک هغه وایي چې د خپل حق لپاره به تر هغې دمه پورې دلته تر کومه پورې د دې قبایلي مشران دي ته وایي چې دوی به دلته کښېنو دوی به وي او خپل حق په هر قیمت باندې چې کوم دی هغه په حکومت باندې مني جی ډیره مننه کوم فیصل شهزاد تاسو موږ ته تفصیلات راکړو دغلته کې تازه ترین صورتحال نه مو موږ خبر کړو صفي الله صاحب کوله بیا په هغې کې فیصل چې کوم اپډیټس راکړه موږ ته یعنی څه ګڼئ تاسو چې دا کومه دھرنا هلته رسېدلې ده نو آیا دې وخت کې چې حکومت ته کم نور ایشوز راپېښ دي آیا په دې وخت کې هغوی په دې پوزیشن کې دي چې دومره غټه فیصله فوري طور وکړي شي ګوره فیصله کول خو څه دومره ګرانه خبره په دا پورې نه ده چې الریډي د مخکې هم دغه خبره وکړله چې ریفارمز کمیټي ګڼه دی دغه باندې کابینټ هم په دغه باندې غور کړی دی هغه خلک دغه مسله دغه ده چې د دھرنام دا چې بی ګڼه ولې یې نه تاسو اعلان کوئ دغه ضمکاونو والا چې دغه فیصله مو شوله چې خیبر پښتونخوا کې به ضم کیږي فیصله لکه دغه خبره وکړله چې د خلکو هلته یا سیریسنس چې آیا په یو طرف ته خو پی ټی آی حکومت چې کومه د عمران خان مطالبه هم کوي په بل خوا په بنیګاله کې د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی اوس هم ناست دی هلته اجلاس شروع دی په کور دی چې دغه خلک هم راغلي وای نو لکه قومي وطن پارټي خبره وکړله چې دغه خلک هم نشته نو یو خو دغه سیریسنس لیول دی دغه باندې په ودین د پارټیز هم دغه چې آیا دغه ولې تاسو اعلان نه کوئ چې څه تاسې پرابلمز نشته ځان ته که صوبه یادوي نو په هغې ته ویلی شي تا اسمبلي په کور دی د تا یعنی دې کې صفي صاحب که موږ وګورو نو زما په خیال د یوې نقطې نه علاوه په نورو ایشوز باندې اختلاف هم نشته په هغې باندې هم وړاندې تاسو سره خبرې کوو خو دا وخت وزیر مملکت د سفران غالب خان وزیر صاحب هغوی موږ سره په لاین باندې دي او د هغې نه به څه پوښتنې کوو او صفي صاحب تاسو هم پوښتنه کولی شئ السلام علیکم غالب خان وعلیکم السلام غالب خان تاسو ته پروګرام پوښتنه کې هرکلی وایم او ستاسو شکریه هم ادا کوم چې تاسو موږ ته وخت راکړ غالب خان دې وخت کې دھرنا هم روانه ده خو تاسو د مملکت وزیر هم یې تاسو څه ګڼئ تاسو چې د حکومت ارادې څه دي او دا وخت چې کوم مذاکرات روان دي د هغه مذاکرات کوم ځای ته ورسېدل زه اول د تاسو ډېره شکریه ادا کوم چې په ډېر اهم موضوع باندې تاسو ماته موقع راکړله بهرحاله زه د تاسو د ټولو ډېر مشکور یم چې په حقیقت کې دا ډېره یعنې د خوښۍ خبره ده او بیا موږ ته د موږ چې کومه ماضي ده یا د دغه سیسټم دومره نقصان ورکړی دی فاټا له نو نن د هغې ختمول دي و د پاکستان د تغییرات پاکستان هلته یو نفس کول او فاټا په سټریم لاین کې راوستله بلکې سټریم لاین ته خو اټومیټیکلي ځکه چې فاټا د عوامو ډېرې لوی قربانۍ بیا د چا نه پټې نه دي او پریزنټ ټایم یعنې د پاکستان د سلامتۍ د بقا دپاره یو پل یعنې په حیثیت باندې کردار ادا کوي نو په دې باندې زه د ټولې پارټۍ د پارلماني لیډرشپ موږ ټول فاټا یې ډېره شکریه ادا کوو بلکې بالخصوص موږ ګورنمنټ یې ډېره شکریه ادا کوو چې په حقیقت کې په دې کې د ټولې فیور او د ټولې خواهش دی نو انشاءالله ولګي چې موږ چې یوه ما وروره دا د انساني فطرت دی او بله الله تعالی دا هغه قوم باندې ډېره مهرباني چې په قوم کې اتفاق وي او د خیر قدم اخلي او د عوام او د ملک د سلامتۍ د بقا او لوی اوږده پاټۍ یو بیلټ چې په دې کې تقریبا پلاکاو خلک پاتې کېږي نو هغه ته یو نوی او د خوشحالۍ ژوند او لکه څنګه چې ما تاسو ته ډېر په تفصیل باندې
نو موږ دا وایو چې پروردګار عالم چې وایي چې خطا ډیره کا بته صبر کا نو دا د خیر خبرې دي الله دا موږ په داسې د فیصله نصیب کو چې د موږ د الله رضا خو اتوماتیکلی پکې ده خو د موږ نه داسې فیصله وشي چې فاټا یا عوام دپاره غالب خان تاسو د حکومت وزیر یې یو ذمہوار کس یې تاسو څه ګڼئ تاسو چې حکومت ته مشکل څه دی چې حکومت یو واده هم کړی ده اعلان هم کړی دی سفارشات هم راغلي دي حکومت په هغې باندې عمل نه کوي حکومت ته څه رکاوټ دی او مشکل څه دی حکومت الحمدلله ما خو تاسو ته ډېره په تفصیل او ډېرې د ټولې پلټۍ یو موقف او یو قدم نو بیا په دې کې خو مشکلات نشته دا کېدای هم نشي که نه مشکلات خو پکې خبره دا ده چې یوه دومره لوی فیصله بیا موجوده ټیم کې د فاټا د سټیټس تاسو ته پته ده چې د فاټا د ټولو ایجنسۍ د یوه وران کور هغه د نظاره کوي که نه تاسو ته پته ده چې هر میاشت شپه ورځ لګیا ده هلته موږ څومره مثلا ادارې دي اف ډي ایم اے فاټا سیکرټریټ په دې کې مختلفو پروجیکټ ډایریکټرز وغیره یعنی په ډېرو صوبې نن هلته لګیا دي که نه نو د فاټا موجوده زه په حالاتو باندې بلکې دغه خو په دې باندې تفصیل باندې ما ته خبره نه ده پکار که نه هغه ټول یې ډېره ښه پېژني د ټولو د دنیا په نظر کې ده که نه خو چې کومې فیصله ګورنمنټ کړې ده یا موږ اول سټارټ کړي دا ډېره په سوچ سمه سره په ډېر ژور غور او فکر سره د فیصله موږ ته پکار دی چې په سړې سینې سره په سړو دماغو سره نو چې په کومې فیصلې په اتفاق سره په دا لیول باندې وشي نو هغه ډېره مضبوطې وي نو هغه انشاءالله هغه ډېرې پایدارې وي هغه یعنی الحمدلله لایف ټایم وي که نه نو په دې کې فیصله کې هیڅ شک و شبهات نشته دا بالکل زه د قوم ته کې امتحاني ورکوم او زه دغسې قبایل یم زه بالکل چې وایي چې دروغجن دی الله مختوری وي که نه دروغجن کې ما نه وي زه چې کله پرې پوه شم چې مخکې نه ما ته په دې کې څه شکوک و شبهات بیا به زه قوم ته انشاءالله شوم دا د ما د ایمان حصه ده که نه دا د ما یوه ذمهواري ده خو چې د حکومت څومره دلچسپي ده په دې کې خبره مین خبره دا ده چې دا دوی درنې کوي که نه درنې اوله ورځ موږ متفقه فیصله وکړه په حقیقت کې موږ په دې کې اول لاس کې موږ سره اصلاحات صاحب جبل صاحب چې دی ما ډېر محترم دی د په خپل ټایم کې ایز د پارلماني لیډر په حقیقت کې دی فاټا دپاره ډېر سټرګل کړی دی ډېره قربانۍ یې ورکړې دي او ډېره ښه په ښه ډول یې ترجماني کړې ده خو اوس په موږ کې بس یوه غټه بدقسمتي دا وه چې په موږ کې دغه 3 MNAs دا وي چې یاره دا په شپه مرجر شي شپه په شپه مرجر کولی هم موږ الحمدلله موږ دغه خلاف نه یو که نه خو لکه هسې تا ته ما وویل چې ته د فاټا حالات بیا ته یو 70 ساله سیسټم راکوې نو هلته په چې ته کله د دغه شي ایکسټینشن کوې فورا فرسټ آف یعنې په شپه نو هغه بیا په دې کې ډېرې نن ډېرې لوی ذمهوارۍ دي دا سیسټم کې د نن غالب خان تاسو څه ګڼئ چې فوري طور داسې ممکنه نه ده په دغه فیصله باندې عمل ناممکنه ده که نه ناممکنه ده په دې کې ډېر وجوهات دي که نه په کې ډېر غټ په دلایل سره که نه ډېر غټ جواز دي که نه جی غالب خان په پېښور کې د دنیا نیوز بیورو چیف صفی الله محسود صاحب موږ سره پروګرام کې شریک دی هغې ستاسو نه څه پوښتنه کول غواړي غالب صاحب د تاسو د خبرو نه خو تاسې اندازه کېږي چې تاسو یو خو د اتفاق خبره وکړله دویمې چې کومې د مرحلې خبره وکړله چې ګڼه تاسو په خپله د تاسو د خبرې نه دا اشاره لګي چې ګڼه په د نږدې وختونو کښې تاسې څه چانس نشته څه غا نشته چې ګڼه به دا ریفارمز د دغه ضم کوونو په طرف ته په دا چې د تاسو اتحادي چې کوم د تاسو د حکومت حصه یې د تاسو چې په بل خوا چې کوم د مولانا فضل الرحمن JUI یا خو د دغه مخالفت کوي نو دغه مطلب خو دا شو چې 18 کاله نه زیات چې کوم اویا کاله هغه تیر شو نو اوس دا نور به هم ګڼه دی به دغسې انتظار به کوي که د دغې تاسو څه مخنیوی ورته کړی دی زه ته د ما ورور یم زه د تاسو د خیالاتو د جذباتو ډېره قدر کوم زه د ډېر مشکور یم خبره دا ده چې د ریفانز لکه دې کې خو ریفانز دي که نه
نو په دې کې نه مولانا د مخالفت کړی دی نه محمد خان کوي په دا کې په ټوټلی پاکستان پارټیز لیول باندې په هغه کې علاقایي لیول باندې وایي په دا کې هیڅ ډیسپیوټ نشته هیڅ تقسیم نشته نه دوه مرایه شته دا کې بالکل ان شاء الله ولې په الیکشن مخته به په ډېر شارټ پیریډ کې ان شاء الله د ایکسټنشن کیږي د سپریم کورټ های کورټ نو ان شاء الله سټیټ وایز با په الیکشن مخکې تقریبا ان شاء الله هغه به په څو مختصر وخت کې ان شاء الله تاسو خپل ریزلټ درکوم بلکې زبانه وزیر اعظم ته د ډېر لوی موږ نن په دې باندې ډېر لوی غاښ وایي کنه بیس مباحثه شوی دا کنه نو د وزیر اعظم یا سپیشل د مونږ قائد کنه دا فیصله خو د مونږ قائد بلکې پته کوم ما درته و چې زه دا کریډټ دا نه وایم چې دا مسلم لیگ دا خو بر دا یو هغه خوش نصیبی دا چې په 70 سال نه پاس نن الحمدلله د مسلم لیگ عادت زبر او خپل عادت په ډیر راځي چې چا خامي بیانوم نه خپل خو به انسان خو به خامي د کردار خپل انسان او د دنیا ته ښکارا کوي کنه جی نو خبره دا کنه چې دا نن زه په حقیقت کې ډېره خوش نصیبي یم چې دا یو مسلم لیگ په حیثیت سره یو زموږ سټیټ منسټر یم خو زه سوال نه پیدا کېږي چې د فاټا په حقوق باندې بالکل یعنی هغه سو د باندې وړه لوی خبره ده کنه زه تصور هم نشم کولای او زه دا وایم چې پاکه پروردګار عالمه کازه ما ته موږ د فاټا نه نږدې کا پریزنټ ګورنمنت ته چې دا ملک په دا موږ د دا غوډه هر چا خواهش وکنه دا مور پرسن دی هر سړي خواهش وکنه چې دا په فاټا کې څه مشکلات یا څومره په دامنی دی الحمدلله نن موږ په بدامنی باندې ډېر کنټرول ساتلای دی او ان شاء الله ولې بیا آی ډی پیز کا موجوده ګورنمنت چې کوم غیر اول غو تاسو ته د آی ډی پیز خبره کوم چې نن د تو آی ډی پیز ټیک تو خپل وطن ته راځي دی خو بیا هم مشکلات خو دي کنه جی بالکل پاکستان کې نورم ډېر مشکلات دي بیا الټا د لا اینډ آرډر مسله هم شته په حقیقت کې خو دومره شکر دی چې نشته چې نن ډیولپمنٹ په طرف ته موږ روان یو فاټا موږ روانه کړی دا نو موږ دا وایي چې موږ کم از کم هغه فاټا یو داسې سټیج ته راوالو چې موږ پوه شو چې یاره ورته لکه په یوه ورځ باندې دا دومره هیوي فیصلې بیا هغه خلکو ته وګوره یګه کلچر ته وګوره د یګه علاقې سټیټس ته وګوره او بل ورسره دا موجوده حالاتو ته وګوره نو زه ته وایم چې کنه موږ د کې پی کې بالکل جوړه جی ډیره مننه کو غالب خان وزیر صاحب د سفران وزیر مملکت وخت راک او خپل خیالات خپل معلومات هغه موږ سره شریک کړو ډیره په وضاحت سره مو خبرې ترې وکړې ګرانو کتونکو خبرې د غالب خان صاحب تاسو واورېدې صفی الله صاحب موږ سره ناسته وړاندې بردینه دا تاسو هم کوو چې د غالب خان د خبرونه دی څه نتیجه اخذ کړه او دی څه تجزیه وکړي دغه خبرو ترو خو دا غینه وړاندې یو وړه شانتي دمه کوو بیرته راځو موږ سره اوسئ جی ګرانو کتونکو پروګرام کې وزل بیا تاسو ته هرکلی او نن چې د فاټا نمائندگان د فاټا سره تعلق لرونکي د سیاسي ګوندونو مشران او بیا د دې سیمې سیاسي مشران هغوی په اسلام آباد کې درنه ورکړې ده او د اف سی آر په ضد باندې او بیا دا هغه سیاسي ګوندونه دي یا هغه ګروپونه دي چې د هغې مطالبه دا ده چې خیبر پښتونخوا کې د دغه فاټا ضم کړی شي یعنې دغه نور اصلاحاتي عمل سره هغې زور په دغې خبرو باندې ورکوي صفی الله صاحب موږ سره نه صفی الله صاحب تاسو خبرې د غالب خان واورېدې نو زما په خیال باندې هغې چې کومې خبرې وکړې یو خو هغې واضح دا و چې فوري طور دا ممکنه نه ده دا خبره تاسو واورېده د امن و امان خبرې هم وکړه د آی ډي پیز د واپسۍ خبرې هم وکړه دا یې هم وویل چې یاره دغه اصلاحاتي عمل سره د چا اختلاف نشته زما په خیال باندې ما ته خو داسې ښکاري چې یاره حکومت اوس هم موډ کې نه دی تاسو څه ګڼئ چې څنګه ګڼه غالب وزیر خبره تاسو هم کړله او د خپل او ماشاءالله د موږ ناظرین چې کوم دي دغه کتونکو چې څوک یې ګوري دا پروګرام ډېر هوښیار دي ډېر ښه پوهېږي د هغه کېږي چې هغې نه خو د دې د خبرې نه بالکل تاسو لګېده چې په دا نږدې وختونو کښې اوس خو پرېږده چې د الیکشن نه اول به څه بیا اعلان که زیات نه زیات چې کومه دغه دی خو چې کوم د ټون ول یا کوم د سټایل و د هغې نه خو دغه لګېده یا کوم ریفرنسز د خبره وکړله هغې نه خو دا لګي چې د پروسس چې کومه ده دغه به 2023 پورې هم ګڼه تاسې
آن ګراوند ښکاري نه، حالانکه 2018 خبره دی دو هغه خو بار بار د 5 کالو ته اوس بیا چې کومه د ایکسټینشن اول د هغه والا ایکسټینشنز بزی غنا سپریم کورټ خو سپریم کورټ اگین غنا ډیمانډ بیا ده چې به غنا اسلام آباد بنچ والے غنا پېښور هائی کورټ سره والے نه ولې بالکل نو دغه چې د لوکل باډیز والا لیا په ګراوند باندې سخت کاری نه دویم په دغه نه علاوه ده چې په بي اس ډي پی کې 100 ارب چې کوم 3% دغه خبر اواز 100 ارب نه زیات چې کومه پیسې فاټا د پاره د اصلاحات ان اف سی کې کومه ساتل په کې چې خولډي تقریبا 54 ارب روپے چې کومه دا په دوا پروجیکټس چې کومه دا یو د سی پیک د سکیورټي د پاره 24 اور بیا 38 بلین چې کومه دا د الریډي د جی اف 17 چې کوم تھنډر پیمنټ د هغه د پاره خو دغه نه استل شوی دا په اسمبلی چې بیا اگین د فاټا نه چې کوم تعلق لري اخو نه په امندمنټ شه نه په لیجسلیشن شه په څه شي غانه شي کولای خو ایز ا فرانت منسٹر یو ریکوست وکاو د تاسو د پلیټ فارم نه چې په دغه باندې خدا خمخ خبره وکړي چې آیا دغه ډایورژن چې کومه دا ډایورټ کړی دي نو ری الوکیشن یو شو هغه پیسې بیا غنه دی دو ډیمانډ کړی دی کنه دی خلکو ته واپس 3% هغه باندې لیا دی دو ناسته پراپر نه ده شو نو دا هغه شیونه دي چې دغه نخکاری لکه چې دغه خالي هغه پولیټیکل سټیټمنټس خو موږ ورته ویلی شو چې پولیټیکل سلوګنز دي صفي صاحب یو خبره بله ماته اوس ښکاري تاسو چونکې خپله هم قبایلي سیمې سره تعلق لرئ یعنې نن مختلفو سیاسي ګوندونو او که موږ وګورو نو لکه څنګه چې موږ وړاندې وویل چې قومي وطن پارټي هم د دې کاز ملګرتیا خو کوي خو نن ښکاري نه په دغه دھرنا کې تحریک انصاف څنګه چې تاسو په خپله باندې وویل چې وزیر اعلی په خپله باندې ویلي چې زه به هم ځم تر دا دمه پورې هغه دغه دھرنې ته نه دی راغلی د مسلم لیگ نون یعنی لیډرشپ هغه په دې کې نه ښکاري اوس تاسو دا نه ګڼئ پاکستان پیپلز پارټي پکې هم نه ښکاري چې دا سیز پولیټیسایز کیږي ځکه چې نن که دا فرض کو خلک تللی دي نو دغسې تاسو ته معلومه ده چې په 14 اکتوبر باندې چې کوم جمعیت علما اسلام هغه چې د انضمام مخالف دي هغوی هم په پېښور کې یو اجتماع راغوښتې ده که چېرې دا رسکشي شروع شي تاسو نه ګڼئ چې د دې به نقصان کیږي د فاټا اولس ته او یا د فاټا د اولس چې کومه بنیادي مطالبه د افتیار د خاتمې خو خبره هم دغه ده چې په یو طرف ته د انضمام خبره کیږي کمیټي چې کومه دغه د انضمام خبره کوي ریفرنسز چې څومره راځي را روان دي هغه د انضمام په طرف ته روان خو مولانا صاحب چې کومه مولانا فضل الرحمن او جی یو آی چې کومه د دغه په مخالفت شي روان دي اوس دغه نه بکیږي څه ډیویژن الریډي غنا تاسو چې یو طرف ته دغه تم کوریج ملګي بل تم کوریج ملګي هغه به مخبل سټرنث شو کوي او دغه شو اف سټرنث غنا پولیټیکل غاک شو خدا دې چې شو اف پاور چې غنا څنګه کولای شي راکوي خلک کنفیوز کول او هغه خلک هغه نه علاوه چې کوم دوز هو ډیسایډ چې هغه موږ مطلب چې کوم د چا دپاره چې فیصله کیږي چا دپاره فیصله کیږي او بیا څوک فیصله کوي جی بالکل هغه طاقتونه ځنې تاسو طاقتونه چې موږ د هغه اوپنلی په نو دا هغه شیونه دي چې دا خو دغه مطلب دا شو چې دغه دپاره دغه شی هغه کول دا مزید ګڼه لکه الریډي د منسټر د طرف نه هم ګڼه غا راغی چې آیا دا کنفیوژن پریویل کول دي که دغه ختمول دي نو دغه نه خدا ښکاري چې دا کنفیوژن پریویل کول دي او دا شی ډیلی کول دي بالکل یعنې ستاسو خبره بالکل ټیک ده چې مزید په دې سیز کې کنفیوژن او ابهام پیدا کولی کیږي دا سیز ډیلی کولی شي اوس یعنې که خدای کول او را روان حکومت هم په دې کې دلچسپي واغسته نو بیا خو ممکنه ده چې یاره دا خبره دغه ځای ته ورسي خو د هر حکومت خپل ترجیحات وي د هر حکومت یعنې د هغې ظاهره خبره ده د حکومت د راتلو به خپل مقاصد وي خپل اهداف به وي هغې کې که چېرې اوس دا خبره ونه شي نو تاسو نه ګڼئ چې دا خبره به یو ځل بیا که موږ ورته ووایو چې یاره هغه یخې الماری کې به کېږي بالکل ما خو د هغې د وجې ګڼه د 70 کالو زاړه او د 70 کالو د مخکې والا که اوس راتلونکي بل حکومت چې کوم یو راشي د هغې ترجیحات چې که دغه شامل نه یا حالات څه چینج شول چې کوم ښکاري خدای دا غټ خیر جوړ کړي په دا خطې کښې چې کوم الریډي د امریکن پالیسیز روان دي یا د سی پیک د حوالې سره یا دغه سره اوپنلی اوس چې کوم پرې راغلل په دغه باندې که دغه شیونه او پالیسیز که لږ غونتې چینج شول نو بیا خو مطلب دا شو چې 2018 نه پس الیکشن په صورت چې کوم حکومت جوړیږي هغه ترجیحات کا بدل شو نو بیا 15 کاله نور لاړل بیا چې کومه دا په هغه باندې بیا ډیلیبریشن کیږي بل تاسو چې کومه خبره وکړه چې په ان اف سی کې د کمې حصې یو یعنې د هغې د کېښودو خبره شوې وه هغې مطلب هغه فنډ ډایورټ کیږي لګیا دی نه که چېرې په دا وخت کې یعنې دا خو بالکل د دغه اصلاحاتي عمل یوه نکته ده څومره سفارشات چې دي دا د هغې یوه نکته ده که هغه یوه نکته باندې عمل نه کیږي بیا دا وروسته دا دومره مهمې خبرې چې دي په هغې باندې به څه توقع وساتو چې موږ چېرې په هغې به عمل وشي
یو دویمه نقطه لکه چې تاسو په دغه د یو خو دغه د ان اف سی والا شو دویمه چې کومه ده په دغه کې چې کومه چې کله فنډز ټرانسفر کولم په هغه کې چې کے پی گورنمنٹ تا کے پی گورنمنٹ اوس ډیمانډ کوي جی چې موږ ته فنډز راکړي چې پیپر ورک اور ګراوند باندې موږ خو څه کور شروع کوو هغه فنډز هم اگین بیا د ندی ټرانسفر درېمه چې کومه شی دی درېم هغه مهمه خبره ده چې کوم لوکل باډیز دي لوکل گورنمنٹ سسټم چې کومه ده ګراس روټ لیول باندې هغه خلکو ته هغه خپل رایټس دي هغه حقوق اور هغه دغه لپاره تیارول چې دیدو خپل هغه اصلاحات شم ها خپل سر پکښې واچوي چې بھئی موږ دغه ډیمانډ دی دغه کلیم دی موږ دپاره دغه اصلاحات وکړئ په آئین شي راولئ یا په غږ شي راولئ چې لوکل باډیز باندې اړو بالکل په ګراوند باندې سر نشته نو نه ښکاري چې راتلونکي په د یو کال کښې به هم ګڼه شفیع صاحب تاسو د لوکل باډیز خبره وکړه دا یو اعلان هم شوی و چېرې په قبایلي سیمه کې به موږ لوکل باډیز الیکشن کوو خو که بیا موږ وګورو آئیني طور دغسې مواري د صوبایي حکومت ته یعنې فیډرل ګورنمنټ خو نشي کولی او دا وخت فاټا هغه د فیډرل ګورنمنټ د انتظام لاندې ده اوس حکومت دا اعلان ولې وکړو بیا په دغه اعلان کې یعنې هغه 500 شو ونښته وړاندې دې باندې هم خبرې کوو خو وخت یو ځل بیا موږ سره ګرانو کتونکو د دمې شوي دی وړه شانتې دمه کوو بیرته راځو تاسو مشرق ټي وي ګورئ ویلکم بیک ویورز خبرې اترې زموږ روانې دي ګرانو کتونکو څنګه چې موږ په ابتدا کې ویلي وو چې یاره موږ کوشش کوو چې په دغه درنه کې شریک د مختلفو سیاسي ګوندونو مشران هغوی د ټلیفون د لارې موږ ځان سره په پروګرام کې شریک کوو میا افتخار حسین صاحب سره موږ رابطې کوشش کوو شاجي ګل صاحب هغوی او دواړو مشرانو موږ سره وعده هم کړې وه کمټمنټ کړی و چې پروګرام کې به شریکېږي خو داسې ښکاري چې هغوی دغه مذاکراتي عمل کې یا دغه میټینګز کې هغوی مصروفه دي تر دا دمه پورې هغوی سره زموږ رابطه نه ده شوې بهرحال نور مشران چې په هغې کې دا وخت شریک دي د هغوی سره هم موږ د رابطې کوشش کوو او چې څه وخت هم هغوی سره زموږ رابطه وشي موږ به د هغوی نه اپډیټس هم اخلو او هغوی سره به په دغه صورتحال خبرې اترې کوو صفي الله صاحب موږ سره ناست دی صفي الله صاحب وړاندې یعنې تاسو خبره وکړه چې یاره مشکل ښکاري خو که موږ وګورو څنګه چې غالب وزیر صاحب خبره وکړه چې کوم اصلاحاتي عمل دی په هغه ټول اصلاحاتي عمل باندې اختلاف خو نشته اختلاف صرف د انضمام په ایشو باندې دی او داسې نشي کېدی موږ تېره هفته هم خپل پروګرام کې دا سوال یې و چې یاره ولې نه چې دا د انضمام خبره دا یو طرف ته فلحال هولډ کېښودی شي او دغه نورو عمل شروع شي نو ورسره به د قبایلي اولس اعتماد هم بحال شي او دغه سلسله به روانه شي داسې ممکن نه ده پاسبلیټیز خو ډېرې کیدای شي خو لکه چې تاسو خبره دغه ولا وکړله د لوکل باډیز چې کله آئین انډر تاسو خبره وکړله چې د پروونشل ګورنمنټ ریسپانسبیلټي ده خو دغه موجوده آئین انډر کاونسلز هم جوړې شوي وي جی ټرایبل کاونسلز هم جوړې شوي وي سټرکچر آلموسټ د سیم یې ساتلی و خو هغه دا و چې هینډ پکډ و پولیټیکل ایډمنسټریشن آل پاورفل اور د هغه و خو دغه یو ورکوټی ترمیم خو اوس کولی شي راوړی شي چې د وفاق انډر ده شي لوکل باډیز د وفاق انډر وشي په کنټونمنټ ایریاز شم کېږي هغه شم د لوکل باډیز د ریپرزنټیټیوز چې کومه وي موجود دي هغوی دغسې د یو لوکل باډیز هلته د هغې دپاره په صفي صاحب خبرې کوو د مسلم لیگ کاف سینئر وایس پریزیډنټ اجمل وزیر صاحب موږ سره په لاین دی السلام علیکم اجمل خان وعلیکم السلام اجمل خان تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایم او ورسره پوښتنه مې دا ده چې په اسلام آباد کې دا وخت یو دھرنا روانه ده مختلف سیاسي ګوندونه په هغې کې شریک دي ستاسو جماعت دغه حوالې سره موقف څه لري او څه ګڼئ تاسو ته د فاټا مستقبل څنګه ښکاري زه خپل دغه دھرنې ته راغلی او ما سپیچ پکې وکړو او خبره دا ده چې موږ موقف هغه دی چې کوم دا د دھرنې چې کوم پروګرام دی په دې کې ګوره د چې کومه د فاټا اصلاحات وال چې کوم پوزیشن دی په باندې د موږ فروم فرست ډے د سټیټ اوے پوزیشن دی چې وایي د خیبر پختونخوا فیصله میجورټي پارټۍ بلکې دوی پارټۍ نه علاوه نور ټول سیاسي جماعتونه په دې باندې اګری شوي دي چې وایي دا د خیبر پختونخوا حصه جوړه شي مرض شي نو اوس په دې کې څه مسله ده چې د صرف دا لیټ کېږي نو د دې مین وجه ما په خپل تقریر کې هم هلته په ډي چوک باندې دا خبره وکړه چې اصل خبره دا ده
چې نواز شریف چې کومه کمیټه جوړه کړې وه د فاټا په حواله پټې کې خو د فاټا نه پارلیمنټریان او نه د فاټا سره تعلق ساتلو خلکو په هغه باوجود چې کم د یو ریکمنډیشن چې په کم کې NFC ایوارډ په حواله 3% وا نو 3% په حساب باندې 100 ارب 10 کروڑ روپۍ د فاټا حصہ جوړېدل. بیسیکلی مسله چې کومه ده دغه دا چې نواز شریف حکومت دا نه غواړي چې دا 100 ارب 10 کروڑ روپۍ ریلیز شي فاټا ته ولې چې هغه ریکمنډیشن اپروو شوی وای چې کم نواز شریف خپل کمیټه ریکمنډیشن نو بیا به دا 100 ارب 10 کروڑ روپۍ الته شفټ کېدلې. خو په دې کې زه دا ضرور وایم چې په دې کې یو دا رکاوټ مین رکاوټ دی بل د ملک چې کوم د فاټا پارلیمنټریان دي هغه هم ډېر ډبل سټینډرډ ساتلی دی میجورټي دوه درې کسان دي چې کوم شهابالدین دی یا شاجي ګل دی یا ساجد نوري دي هغه مخامخ دي نور ټول پارلیمنټریان په شا دي د خبرې نه او په دې کې حصه نه اخلي ولې چې زه دا همیشه د خپل پرایورټیز کتلې دي چې دوی ته پته شي کې فایده ده د فاټا عوام ته پته شي کې فایده ده دا کله هم د فاټا د پارلیمنټریان پرایورټي نه پاتې شوې ده نه اوس ده. موږ دا وایو چې بای دفاع یوشتمه صدۍ کې کم از کم د فاټا خلکو ته د اپیل وکیل دلیل حق ملاو شي. دغه پاره چې دا کم نن په ډي چوک کې دلو ما الته هم په تقریر کې دا خبره کړې ده او تاسو ته هم زدایم چې په دې حواله پارټي افیلیشن په خپل ځای خو د فاټا چې زه د وزیرستان اوسیدونکی ما زه دا وایم چې د فاټا فیوچر اوس فیصله صرف په دې صورت کې دا کې دي چې فاټا په خیبر پختونخوا کې زم شي نو دغه په وجه باندې به کم از کم چې دا کومه مسلې دي دا به ټوټل حل شي او که په دې کې صرف څه امندمنت وشي دغه به فار فیوچر فایده نه وي. امندمنت خو اول هم شوی دي خو مین دا دی چې اختیار ختمول دي او د فاټا په خیبر پختونخوا کې شامل سره به هر شی مطلب چې سټیم لاین. اجمل خان لږه شی وړاندې هم په دې پروګرام کې زمونږ د غالب خان وزیر سره خبرې کېدې څوک چې د وفاقي وزیر مملکت د سیفران هغوی دا وی چې فوري طور ممکنه نه ده مرجر او حکومت غواړي خو دا 15 کاله یو د هغې چې کوم پراسس دی هغه به پوره کول غواړي. څه ګڼئ تاسو او بل دا به راته هم وایئ چې د دغه درنې را روان لایحه عمل څه دی؟ ګوره خبره دا ده چې غالب خان چې کومه خبره کړې ده په دې باندې زه هم دا وایم چې ټیک ته دا به داسې ممکن نه وي چې فوري طور باندې هر شی دی هلته وشي خو بټ فرسټ سټیپ خو د دوی واخلي که نه د مرج اعلان خو دی وکړي که نه نو دوی خو د مرج اعلان هم نه کوي بیا موږ دا وایو چې اصولي طور باندې د فیصله وشي بیا د سټیپ بای سټیپ وشي په 4 کاله لګي 15 کاله لګي خو کم از کم د مرج اعلان خو دی وکړي که نه لکه د فاټا نه فاټا خو دی جوړه کړي که نه نو هغه خو اوس هم دا چې کوم د مونږ سوات دی او دا چې کوم علاقې دي هغه د فاټا نه فاټا جوړې شوې وي نو څه سټیپ خو د دوی واخلي دی خو سټیپ نه اخلي. نو اجمل خان چې یو خوا تاسو ګڼئ چې یاره د فاټا پارلیمنټریانس چې دي هغه هم په دې خبره باندې متحد نه دي حکومت هم دې ته تیار نه دی بل دا چې یو غټ سیاسي ګوند جمعیت علماء اسلام هغه د دغې مرجر مخالفت کوي بیا څنګه فوري طور دا ممکن کیدی شي؟ ګوره خبره دا ده چې په دې کې څه په دې ته ګوري چې د فاټا عوام څه غواړي هغه په د موجوده صورتحال کې خو چې په پاکستان کې چې کم جمهوریت کم کرایټیریا دا دلته دی هغه کې خو به سیاسي جماعتونو چې کم دي نو په ډي چوک نن سما دا وایي چې NP مسلم لیگ مسلم لیگ نون PTI ایون جماعت اسلامي دا ټول آن سیم پیج دي اوس هغه کې یو جماعت دا نه غواړي نو آیا منل کیږي که د یوې پارټۍ خبره به منل کیږي؟ جی ډیره مننه کوو اجمل خان وزیر صاحب د مسلم لیگ کاف مرکزی صدر تاسو موږ ته وخت راکړه او خپلې خبرې اترې مو موږ سره شریک کړي. صفي الله صاحب د اجمل خان خبرې هم تاسو اورېدې او یو ډیره مهمه نقطه هغې اوچته کړه چې د فاټا پارلیمنټریان هغې ډبل سټینډرډ ساتلی دی او دا خبره وخت په وخت مخې ته هم راځي. یو خو دا خبره دویم دا ده چې که تاسو وګورئ چې کله هم د فاټا حوالې سره د ټولو سیاسي ګوندونو څه اجلاس کېږي د هغې نه یو نه یو یا دوه یعنی ټول مشران سیاسي نه راځي او نن هم که تاسو وګورئ لکه څنګه چې وختي مونږ خبره وکړه د قومي وطن پارټۍ لیډرشپ نه ښکاري د مسلم لیگ نون لیډرشپ نه ښکاري د تحریک انصاف لیډرشپ نه ښکاري د پاکستان پیپلز پارټۍ لیډرشپ نه ښکاري نو داسې نه ده چې یاره دا خلک یکسو اوس هم نه دي. ګورئ
یکسوی خو په هغه ټایم به راځي چې کله د انټرست چې کوم دی د ټولو یو شي. پارلیمنټیرین خو د فاټا چې کوم مسله ده هغه ټولو نه غټه مسله ده چې پارلیمنټیرینز خو پارلیمنټ ته چې کوم تللی دي خو خو ریپرزنټیټیوز خلک خو یې نه په هغې شان ته شماري، خدای نه شماري چې هغه ریپرزنټیشن کولی نه شي په اسمبلي کښې د دی چې لیجسلیشن شي حصه نه شي اخیستی نو بیا ریپرزنټیشن به څه کوي. نو ایم این ایز که کوم دي بیا تاسو په خپله اخونزاده چټان صاحب موږ سره پروګرام کې شریک دی د ټلیفون د لارې. السلام علیکم اخونزاده صاحب. اخونزاده صاحب تاسو ته پروګرام پښتنه کې هر کلی وایم او وخت ډېر زیات کم دی، موږ ډېر ټرای تاسو سره وکړه. څه ګڼئ تاسو د دې درنې څه نتیجه راوځي؟ بل دا چې سیاسي لیډرشپ ټول نه دی راغلی، د دې وجه څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو پارټو نمایندګي د ماسیوای د جماعت علما اسلام او د پښتونخوا نه د ټولو پارټو په دې کې نمایندګي پکې وه. ځکه چې موږ ته نواز شریف صاحب سوچ معلوم دی، موږ ته د پته ده چې کله موږ پښتونخوا له نوم ایښوده نو د هغې ته نه و تیار، تش نوم ته چې هغې کې هېڅ هم داسې نه و. کله مختلف قسم باندې به یې کتې پاټار وي ترمیم کې، کله به یې افغانیه صوبه له نوم کېدی، کله به یې خیبر صوبه له نوم کېدی. هغه نواز شریف صاحب دومره زړه نه شي کولی چې هغه په د پاټا پښتانه او د صوبې پښتانه راواخلي او دا مرج کړي. که نه وه ده خو خپله کمیټي جوړه کړې وه، د ده کمیټۍ سپارشات راوړو، موږ هغه سپارشات من و عن تسلیم کړله. بیا په دې کې د کومې داسې خبره ده رکاوټ دی چې د هغې نه بعد په هغه سپارشاتو باندې د اوسه پورې عمل درآمد نه کېږي او د هغې آغاز ونه شو. اخونزاده صاحب دا راته ووایئ چې که نن تاسو دغه مذاکرات کامیاب نه شو چې کوم شروع دي، نو بیا به د درنې لایحې عمل را روان سي؟ هغه به په سلا او په مشاورت باندې چې د حکومت ردي عمل راشي، د هغې نه به پس موږ ټول سیاسي تنظیمونه او د پاټا پارلیمنټیرین کینو او په دې باندې به سوچ کوو چې اوس موږ له مخکې څه کول پکار. که چېرې حکومت نن دې خبرې ته تیار نه شي چې هغه د مرجر اعلان وکړي، نو بیا به ستاسو لایحې عمل سي؟ هغه به په مشاورت باندې کېږي، ځکه چې دې کې ټولې پارټیان دي، په دې کې د پاټا پارلیمنټیرین دي، په دې کې وکلا برادري ده، په دې کې ډاکټر برادري ده. نو ټول به کینی او په مشاورت سره یو فیصله کوي چې موږ له مخکې قدم څه اوچتول پکار دي. ډېره مننه کوو اخونزاده چټان صاحب، تاسو موږ ته وخت راکړو، پروګرام کې موږ سره شریک. صفي صاحب، د اخونزاده چټان صاحب خبرې هم تاسو اورېدې او داسې ښکاري چې تر دا دمه پورې یعنې د درنې را روان لایحې عمل هم لا دی نه دی طی کړی. حالانکه په کار خدا وه چې آپشن کې ښودی شوی وي چې دومره غټ اقدام موږ کوو او که دا ونه شوه نو بیا به دا یي. څه ګڼئ تاسو؟ وخت ډېر کم دی. بالکل د تاسو الفاظ دي څه لایحې عمل ورته ښکاري نه، بس تاسې ښکاري چې پوهېږي د درنې په ځای باندې خالي دغه و چې مارش اسلام آباد پرې و، خو څه فیوچر ګڼه د دې په خپله هم ګڼه چې اوس یا په دا نه پس د دې مشاورت کوي هغه کوي. هغه مطلب خو دا دی چې ګڼه درنې دپاره د دوی د څه لایحې عمل الریډي طی نه دی. نو تاسو نه ګڼئ چې د دې خلکو تیاری پراپر نشته؟ خو تیاری بیا خو مشاورت چې اوس په دا نه پس که مشاورت کوي په کار خو دا و چې مشاورت اول نه دغه شوی وی چې که به یې د نن حکومت اعلان نه وکړو نو موږ به نیکسټ سټپ صحیح که په دا نه پس اوس هغه مشاورت کېږي، خو بیا خو مطلب دا شو چې به د هغه شان ته تیاری نه وه، جس ګڼه شو اف هغه و. جی ډېره مننه کوو صفي الله محسوس صاحب، تاسو موږ سره پروګرام کې شریک شوې. دغه شان فیصل شهزاد زموږ همکار، هغوی موږ ته اپډیټس راکړه. اخونزاده چټان صاحب هغوی موږ ته وخت راکړه. اجمل وزیر صاحب موږ ته وخت راکړه، د هغوی هم مننه کوو. او د غالب خان څوک چې د سیفران وزیر مملکت دی، هغوی هم موږ ته وخت راکړه، د هغوی هم مننه کوو. ګرانو کتونکو خبرې اترې تاسو واورېدې. الله دې وکړي چې د فاټا د ولس دغه مسله زر تر زره حل شي، حکومت د هغوی مطالبات تسلیم کړي. خو تر دا دمه پورې د خبرو نه چې موږ کومه نتیجه اخلو نو یو خو د افسوس خبره دا چې دغه کم لیډرشپ چې دا خلک هلته بوتلي دي د هغې سره اوس هم څه لایحې عمل نشته. په کار و چې هغوی څه تیار لایحې عمل څه آپشن ځان سره ایښې وي او دا یې مخکې اناونس کړی وي. د دې سره سره حکومت له هم په کار دي چې هغه یو واضح او کوټلې موقف خپل کړي چې دغه خلک چې کوم هلته احتجاج باندې دي یا کوم خلک په خپلو علاقو کې بېچینه دي چې د هغوی اطمینان هغوی ته حاصل شي. الله دې وکړي چې دغه مسلې زموږ د فاټا د ولس دغه زر تر زره حل شي او د هغې مطالبه هغه پوره شي. دا وخت د پروګرام وخت اوس ختم دی، اجازت راکړئ. د الله په امان.